راګم سم دی خو سمې را منیس مننه شاهین صاحب دا خو مونږه بروز کلب هاوس هم راوستو ډېرې پوښتنې مو تکړه وي خو یو پوښتنه چې د ما او د ځینو ملګرو ترمنځ جنجالي سو هغه دا وه اگر که هغه هلته ځواب هم ووایه خو ځینو ملګرو ویل چې د طالبانو په بند کې اسلام نه دی قبول کړی بلکې د طالبانو له بند نه چې وتلی استرالیا ته تلی ملته یې قبول کړی نو امین صاحب له ده وپوښتئ چې تاسې هلته اسلام قبول کړ د طالبانو په بند کې او په تاسې باندې خو به په زور اسلام نه وي منل شوی دویمه خبره دا چې څه باعث شو تاسې اسلام ومانه دغه درې پوښتنې دي که یې ځواب یې په یو جواب کې راونغاړي Mr. Umar, most of them they have a question that how did you accept Islam? Did you accept Islam by force, or when you go away from the Afghanistan, then you accept Islam with your own choice? Can you please tell about this? Your mic, Mr. Umar, sorry, your mic is mute. Can you open your mic? I accepted Islam on the 5th of May, 2018. So I accepted it while I was in captivity. I was not forced to accept Islam at all. It was completely my own decision. And it gave me great peace at a time of great difficulty. And I have continued to be a Muslim since then, of course. Let me explain this one. They why ما اسلام په هغه ټیم کې قبول کړو کله چې زه قیدي وم او اسلام ما په خپل خوښه باندې او په خپل چوایس باندې قبول کړی دی او اسلام ما ته د زړه سکون راکړ او د هغې نه بعد اوس زه اسلام فالو کوم او زه په اسلام باندې پوره عمل کوم. Please go ahead. ډېره مننه کوم امین صاحب ډېره مننه عمر صاحب د مونږ عبدالله صاحب ښه ژباړن هم دی خو متاسفانه دغه نیټ کې ستونزه ده تاسو موږ سره اوسېږئ وهیله دی وهیله درنه کوو تاسو خو زه نه پېژنم او شاهین صاحب به فکر کوم نه پېژني خو پوښتنې چې په کوم اساس په کومو الفاظو مونږ کوو په هغسې الفاظو باید تاسو ورته ترجمه کوئ البته معنا باندې یو پوښتنه خو د ده د صحت په باره کې کوم مخکې ورځو کې د خپله ما سره په واټساپ هم رابطه لري په ټویټر کې هم ماته ویلي و چې اپریشن مې دی او فکر کوم دی د سرطان له ناروغۍ کړېږي د اوس صحت څنګه دی ډاکټرانو اطمینان ورکړی علاج شروع کړی دی او که نه په دغه اساس پوښتنه ترې وکړه مونږ خو دعاګانې هم ورته کوو ولې چې دا سړی ډېر دین پرست سړی دی چې یو څوک په خپله خوښه باندې اسلام مني او وروسته له هغې نه بیا دومره د اسلام متاثره کېږي چې په نړیواله سطحه باندې د اسلام د معرفت لپاره د امن او د سکون الفاظ استعمالوي دا ډېر باید قیمتي وبولو. Mr. Umar, there is one guy, Okab Afghan, he asked a question about your health that in the first few months you had surgery. So they're asking how you feel now, how did you have your surgery, and after surgery, how you feel now, your health. Alhamdulillah, my health is improving day by day. After I was released from captivity, I was diagnosed with grade 5 cancer, which is the highest level of cancer. I had to undergo several operations, major operations. I've had 10 operations in the last year alone. But alhamdulillah, at the moment, the cancer is in remission. Okay. دی وایي چې تقریبا د یو کال نه زما اپریشنونه وشو تقریبا 10 اپریشنونه مې وکړو او زما پنځمه درجه کینسر دی لکه کینسر خپل سټیپونه وي یو کینسر یو سټیج بیا بل سټیج پنځم سټیج ته کینسر رسېدلی و او د هغې نه باوجود ما 10 اپریشن وکړو خو الحمدلله زما صحت اوس ټیک دی. ډېره مننه کوم شاهین صاحب دلته ملګري په کمنټونو کې ځینې پوښتنې لیکي بیا هم ورته وایي چې پوښتنې لیکئ زه به انشاءالله راخلم خو دلته مبارز صاحب او زرقاوي صاحب د هغوی څه پوښتنه لري دوی نه پوښتنې واله هسې نه چې بیا ووایي دا تاسې پروګرام په ټول تاسې انحصار کړی. مننه محترم مبارز صاحب مبارز محترم ډېره د دغه مایک بند کړم بیا یې
د جبرائیل صاحب د تاسو مایک ببندوو ورته خلاصوو وي په چې غږ بهتر راځي انعکاس کوي. محترم مبارک صاحب سلام علیکم مرزاده مهرباني وکړئ کومه پوښتنه لرئ دا د موږ تاسو خارجه یو ملګری دی چې مسلمان شوی دی د افغانانو نه ډېرې ښې خاطرې لري او ډېرې ښې اسلام په دین باندې مشرف شوی دی نو هغه افغانان چې ځانو ته کنځلې کوي او دا سړی د موږ تاسو صفت کوي باید موږ تاسو د ده قدر وکړو پوښتنې ترې وکړئ چې څه وایي. مهرباني مبارک صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شاہین صاحب تا جبرائیل تا عقاب صاحب تا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شاہین صاحب زما پوښتنه دا ده چې د جبرائیل ورور څخه هغه دا چې دغه نړیوال کیلاک چې افغانستان ته راغی او افغانانو باندې یرغل وکړ د دغوی په وړاندې مبارزه چا وکړه او دا چا مات کړل که په دغه اړه باندې لږ لنډ معلومات راکړي ډېره مننه. دا صلیبي یرغلګر چا مات کړل او په مقابل کې څوک ودرېدل او چا یې ملاتړ وکړ او څوک په وړاندې ودرېدل. دغه دوه پوښتنې دي ډېره مننه ما ښکته کړه. عبدالله وروره تاسو غږ سم ده یا به عبدالله ته راشي؟ عبدالله صاحب غږ هم سم ده؟ زما غږ لرئ؟ او غږ دې سم ده. مهرباني سوال دې واخسته. او بالکل. Brother Jibril Mubarak is asking about the invasion of Afghanistan. So he's asking the question that when Afghanistan was invaded, who were the people who defeated or liberated the Afghanistan, or who were those who assisted the invaders in the invasion of Afghanistan? That's the question. I believe that Afghanistan was invaded originally by a United States force, and then it was later joined by members of NATO. They have been there since the invasion in 2001, and they are still occupying the territory of Afghanistan. Abdullah Saif. شاهین صاحب اول هغوی ما نه واخیستل بالکل اواز یې ما ترانه اخر کې اواز راغی اخر کې دا وویل چې مثال امریکایانو او ناټو د افغانستان اشتغال کړی له 2001 نه تر اوسه پورې نو اوس هم نه د دې سوال دا دی عبدالله وروره د افغان مبارز صاحب وایي چې لکه مهرباني صاحب دوی ته شکست چا ورکړو دا پوښتنه دې وکړئ. بالکل دا پوښتنه مو وکړه چې ما په والله علم نیټ کې ستونزه ده څه وجه دغه شروع کې د اواز بالکل ما ته رانغی هغه امین صاحب تاسو واورېدله ده څه وویل تاسو که دا سوال ورته تکرار کړئ یا ورته ووایئ. زه به کوم برادر عمر one of our friend he asked that who defeat US forces and NATO in Afghanistan. I don't believe it was a defeat on the ground at the time. It is my understanding that the agreement to withdraw the troops was a result of the Doha agreement that was signed in Qatar on the 28th of February last year. So when this agreement was signed, there was a time limit given for withdrawal of troops, which was the 1st of May of this year. هغه وایي چې دا نه ګڼم چې لکه دا داسې د پاتې او دغه خبره وه دا د دوها اګریمنټ کوم چې دوها کې هغه اګریمنټ شوی و د هغې مطابق امریکا چې کوم دی نو وسوځي او خپل فوجونه وباسي. ښه رابوش مبارک صاحب مننه بیا که کوم سوال بل لرئ سوال وکړئ مبارک صاحب محترم. امین ورور ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. امین ورور د ده نه دا پوښتنه وکړئ چې دغه خو په کوم اګریمنټ دی خو اخري شیبه ښیي چې په دې په اګریمنټ په مطابق په دوحه کې چې کوم تړون لاسلیک شو دوی ووتل دغه چې راغله افغانستان یې اشغال کړل د دوی په وړاندې مبارزه چا وکړه او دا چا مات کړل دوی ته ماتې چا ورکړه. Brother Omar, they asked me that yes, that was the Doha agreement that US troops they withdraw from Afghanistan. But who was the main coalition that they defeat them? How to say that
finally they accept that agreement and they withdraw. So who was against them? Who was the main party? Of course, you want me to speak about the Taliban, and I'm not going to be controversial in this interview, but the US have stated many times that despite their best efforts over 2 decades, they were still unable to defeat the Taliban. So, as we have come to agree in many circles that the only solution is through negotiation. So some people might say that the Taliban did defeat the United States because the United States have withdrawn or will withdraw because they were unable to complete the project or unable to complete the defeat of the Taliban in Afghanistan. دی وایي چې لکه اخو ظاهره خبره ده خو لکه زما په خولې نه تاسو اورېدل غواړئ چې تاسو ووایئ چې دا طالبانو صرف او صرف طالبانو داسې وکړل خو لکه هغوی د تقریبا امریکي فوجونو تقریبا د 20 کالو راسې لکه خپل کوششونه وکړل او د هغې باوجود د دې حل چې کوم دی صرف او صرف دا معاهده کولو چې په معاهدې په طور باندې امریکا لاړه شي او په دې جنګ کې کامیابي حاصل نشي هغوی ته مننه الله دې وساتي را به شعورونو ته وخواب سکو اجازه ما زرقاوي صاحب مبارک مهرباني وکړه وعلیکم السلام څنګه کېږي زما نوم منیب دی غواړم سوال وکړم جبرائیل عمر نه So, Professor, you were a professor at our university in American University of Afghanistan. I mean, at the time I left, I was graduated, but still. I have a few questions. ترجمه که دا سوال به مقصد زما سوال داسې دی استاد نه یو سوال نه دی ما سوال دا دی چې یو سوال دا دی چې مونږ زه خپله اوس خبر شوم دغه استاد کیسې نه دغه وخت تیر شو دا چې استاد چې آزاد شو طالبانو چې مثلا د هغه سره حکومت سره د امریکا حکومت سره دغه وکړو دوحې کې تعهد وکړو هغه ویلي کلو او آزاد شو دې نه زه خبر نه وم او مونږ پنتون فقط ووایي چې آزاد شو دا ونه ویلې چې کوم ځای کې دی څنګه دی حالت باندې څه ونه ویلې اوس سوال څه مهرباني دا سوال وشوي خلک وشي دا سوال یو یو سوال وکړه بیا بل وکړه ورور صحیح ده so professor my question is why doesn't the media report like what happened to you how you are like the mainstream media like because the university they just said that you guys are released both you and Professor King they didn't give further details on where how like they didn't give it and somehow I feel I'm seeing that you're being some kind of muted مننه زه به مایک خلاصوم ځکه زه مایک بندوم چې غږ راځي مهرباني Manib, thank you for your question. I'm actually not allowed to speak publicly about the university. I can say this much, that my government and the US and many of the governments around the world put a news blackout on our abduction. So I actually had many friends who didn't even know that I had been taken hostage until I was released. I would also mention that my support for the Islamic Emirate of Afghanistan is probably not sitting very well with the senior members of the university. However, I cannot say more than that at this point, Munib. Okay, thank you very much. Abdullah استاد ویل چې اول د ما د طالبان د لیونی نه خلک ډیر خبر نو او د امریکا حکومت او د استرالیا حکومت دا په پټه کې دا خبره په پټه کې وړي چې وساتي ان دته اجازه نه دا ورکړل شوی دویمه خبره ده چې دوی ځکه دای طرفدار د اسلامي امارات دی افغانستان او په دې شکل د خپل رهبره د پنتون د امریکایانو هم نه غواړي ډېر دې باره کې خبرې وکړي د سره څوک خبرې وکړي سمه مننه
Okay, my second question. یو بل سوال لرم اندوس د تعهد وشو کنه طالبانو د امریکا په منځ کې خو فعلا بمبار روان دی په افغانستان کې د امریکا لخوا او دا روان دی څوک سوال ترې کوي د دوحې د کوم تړون چې وشو دا پریکړه شو دا مات شو او مونږ څه کوای شو عام خلک څه کوای شي چې څه وکړي او مونږ څه کوای شو تاسو سره مونږ خپله نه پوه اوس سوال ورته رالاند کوو دغه سوال وکړي. So Professor, my question is the US has an agreement with the Taliban, and as per the agreement, they cannot bomb the Taliban. They shouldn't touch each other. The Taliban, as far as I know, I have heard, they haven't they're committed to the agreement. But the U.S. has started the bombing in rural areas, in the cities, even in Kandahar, and there have been civilian casualties even. Let alone Taliban casualties. What could be done? Who should be approached? Or what could the people do so that they say, okay, you made an agreement, don't ruin it? I think it's very important that the people of Afghanistan continue to raise their concerns, particularly about these airstrikes that are continuing and have continued for decades against the civilian population. The Taliban have kept their end of their agreement. They have not engaged at all with American troops, to the best of my belief. And yet the American troops have been responsible. Just recently, we have seen airstrikes launched on Kandahar, where many civilians have been injured and killed. And this is a war crime, plain and simple. And although they may not be held to account now, eventually they will be brought up in front of the international court. استاد وویل چې طالبان لخوا کوم عمل نه ده شوی ضد مخالف دی د اګریمنټ د دوی تعهد او د امریکا لخوا تاسو تللی شئ په کندهار کې په نورو ځایو کې لکه څنګه چې ما وویل دم وویل چې بمبار روان دی دا یو غده یو ترور دی یعنی دا د جنگ علامات دی او ترور دی او دې په ضد باید عام خلک جګ شي او ورته وویل شي خو یو بل دغه ځکه سوال پېښېږي یو ما مرګلی دی په ټویټر کې ویل کل د اخرینی یو سړی و د نوم یې رانه ویره شو که داسې وکړو چې تاسو خو ترجمان کوئ د موږ سره په ترجمان کې صفات یاست خو عزیز ورورم په اجازه ورور عبدالله هم پوهېږي دغه نور ورونه ته وخت ورکړو د نور افغانان سوال ته یې وکړو دغه سړی ډېر نه وي په دوی چارلې شپه ده راوشو افغان صاحب محترمه مبارک صاحب تاسو خو بل سوال نه دی عقاب صاحب تاسو کوم سوالونه چې ټویټر کې راغلي دي یا په مسنجر کې مهرباني شاهین صاحب دو پوښتنې دي خو زه د یوه پوښتنه به اول وکړم ګر خدای ما پوښتنې به لږ کېدای شي سختې هم وي نو منیب صاحب پوښتنه ورنه وکړي چې کله نور په اصطلاح باندې مجرمین د یو چا زندان ته لاړ سي او له زندان نه راخوشي سي نو په ځای د دې خاصتاً زه مثال د طالبانو ورکولی سم هغوی چې کله له زندان نه راخوشي سي په ځای د دې چې هغوی زړه نرم سوی وي د خپل دښمن په وړاندې د مقاومت لپاره لا نوره تابعه نیسي او په وړاندې کلک عقیدوي او کلک نظامي او کلک سیاسي او اقتصادي سنګر نیسي خو جبرائیل عمر د دې یو متفاوت شخص دی هغه دا چې طالبانو سره بندي سو څو کلونه د طالبانو په بند کې و دی چې راخلاص سو په ځای د دې چې د هغوی په وړاندې لا کرکه او نفرت راوپارئ دی د هغوی کلک ملاتړی سو ان تر دې چې کله په ټویټر کې یو څوک د طالبانو ویان دی او ټویټ ته منشن کوي نو دی هم په هغو کې شامل وي دلته د ټویټر د خیاطانو له خوا نه د طالبانو بل ویان ویل کېږي په دې کې مهم راز څه شی دی So, Professor, the question is in many places, when a person is abducted or put in prison by the government or by a certain group, that person, when he's released, or they go against that particular group, and then they act against them. But in your case, when you're released,
by the Taliban. What you are like a spokesperson of them, like a certain spokesperson. What happened? And the question is, what happened and how did it become like this? Myself a spokesman. I would say, don't call me a spokesman of the Taliban. I'm an individual who is expressing their opinion. After you spend 3.5 years with people and you see the conditions, particularly in the very remote rural areas, you see the poverty, you see the lack of education, you see that there is no government support in these areas. And when I was a prisoner, I made a promise to myself that when I get out of being held a hostage, that I would raise my voice for the people of Afghanistan, for their freedom. And I have continued to do that since I have been released. As you know, I was invited to Qatar to meet with the senior members of the negotiating team there. And that also gave me a great insight into the many problems that are occurring in Afghanistan and have been occurring for the last 50 years. Thanks. استاد ویل چې زه د نیم کاله ما وخت تیر کو طالبانو سره او په مختلفو ځایو کې وم په افغانستان کې. په دې وخت کې ما ځان ته تعهد وکړو چې کله چې زه آزاد شم زه به خپل اواز جګوم په ملاتړ د افغانانو او زه بیا دوحې ته م غوښتم. دوحې کې هم مثلا ما ډېر معلومات ترلاسه کړل. خلاصه دا دی چې زه د افغانانو ولس ته غواړم یو خدمت وکړم یا یو لاس غږ پورته کړم. مننه. زرقاوي صاحب مهرباني وکړه بیا بیرته عقاب صاحب تاسو ته راشي د ورون نه بوم یو سوال راغلی. تاسو سوالونه شکوي عقاب صاحب په ټویټر کې په فیسبوک کې چرته کې رالیږي هغه بیا تاسو سوال وکړئ. مهرباني زرقاوي صاحب. زرقاوي صاحب شته؟ عزیز زازای صاحب سلام علیکم مهرباني وکړئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. اول پښتو به وایم که انګلیسي سوال ته نو کوم. اول دغه سوال افغانانو ته پښتو و چې دوی پوه شي کوم سوال. ما سوال دغه دی د جبرائیل عمر صاحب نه چې د 25 کاله مونږ په دغه میډیا کې په ټولې دنیا کې یو غټ پروپاګاندا ګورو د طالبانو خلاف چې دوی تهرګر دي او دوی حقوق نه مراعات کوي، خدمت نه کوي خلکو ته. دوی دا شی یو وحشي په دنیا کې معرفي کړي دي. زه دنه دا پوښتنه کوم چې تاسو هغوی سره وخت تیر کو، نږدې نه مو ولیدل، تاسو هغوی سره بندي په صفت هلته مو وخت تیر کړلو، نو د تاسو نظر د طالبانو یا د دغه تحریک په تاسو په نظر دوی څنګه ګوري چې دوی دغه شی خلک مهرباني وکړي. زه اوس په انګلیسي کې ورته وایم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. Jibril sir, first I welcome you with and congratulate you in the religion of peace, and may Allah place you in Jannah, in the highest Jannah. My question is, for past 20-25 years we've been hearing from the media and from the world that the Taliban are like fanatic or terrorist and you are extremists and you don't give right to any human being and you are threatened to humanity. But you've been with them for probably, I'd say, a few years or some time, and you see them closely, and you know, probably as a prisoner, you know better than anybody. So how do you describe them to the world? Because what is that the claim has been made from the world? Have you seen anything like it? Is it truth, or is it just like a propaganda? In countries, there is a lot of propaganda, and not only against groups like the Taliban, but against people who believe in Islam. Islamophobia is very high here in my own country, Australia, and so it is
part of my duty to speak up for Islam. As you said, Islam is a religion of peace. I spent 3.5 years with members of the Taliban, and I can tell you that they were incredibly pious, they were humble, they were dutiful, and most of all, at times when I needed it, they made me laugh. You know, they looked after me, which I suppose they had to do because I was a prisoner, but they didn't have to form friendships with me, and I had, you know, friendships with them as well. When I left, I was quite sad to go because I knew that they would be still left in that situation and I would go home to my country and be safe. So, you know, as much as I wanted to go home to my family, I was also very sad to leave them. جبرائیل وویل چې زه چې کله دوی سره وم، اول خو دغه صرف د طالبانو په خلاف نه دی، دا د ټول اسلام په خلاف د خلکو نظر د زیاتره چې دلته ورته اسلاموفوبیا یا یو ګروپونه دي او خلک دي چې د اسلام په خلاف خبرې کوي. نو زه چې کله د هغوی سره وم، ما دوی سره چې 3.5 کاله وخت تیر کړل او دوی سره ما ټوکې هم کولې، ما سره یې ټوکې ښه ملګرتیا مو جوړه شوې وه هلته. او زه چې کله چې خلاص شوم، زه خو خلاص شوم، خو ما دا فکر کولو چې دا خلک مالته پاتې کیږي او په همدغه حالت کې به دوی دا خلک وي. نو چې زه خپله غواړم چې د اسلام دپاره زه غږ پورته کړم او د اسلام دفاع وکړم تر څو چې دغه دنیا دغه غږ واوري. مننه الله د اجر در کارا به شورونو ته براشو ملګري ذکر زیاتی اعلان دی او نوبت به ورکو نعیم صاحب ته. نعیم صاحب محترم السلام علیکم عرض با قبص کوم سوال نه نعیم ته براشو شورونه اعلان دی خفن شغه کوم فکسونه کی شاید شاین صاحب زاده صاحب تاسو پاتې شئ دلته. عبد الله صاحب تاسو وګورئ کې نیټ مو څنګه دی؟ عبد الله صاحب اوس مو غږ ډېر ښه دی خو نه پوهېږم په منځ کې خبره بند وکړي. عبد الله صاحب تاسو یو پوښتنه ترې وکړئ. یو ملګري لیکلي دي چې تاسو اسلام قبول کړل، اسلام وروسته د خپلې کورنۍ له سره مکس العمل سره مخ شوئ، هغوی مو مخالفت وکړو که نه؟ Brother Jibril, the question is from Mukab Afghan. He says, when you accept Islam, what was the reaction of your family? How did they endorse your decision, or did they went against it? Were quite surprised. We have only a very small Islamic community here in Australia, but I think after some time that my father and the rest of my family, they came to accept that I was a Muslim, and they have commented at times that they feel that the religion has changed me a lot. I will say that Islam gives me a lot of peace. It gave me peace during my time in captivity. It has given me peace over the last 1.5 years as I have gone through all of these challenges. So although there are certain people who were not accepting of my Islam, my family has been very supportive of me. وای کله چې ما اسلام قبول کړ نو ډېر یو حیرانونکی مقام دی ما د فامیل لپاره، او ولې چې په استرالیا کې خپله چې موږ په ځای کې وایو مسلمانانو ډېر وایي سمال کمیونټي ډېر کم تعداد د مسلمانانو، خو یو څه وخت وروسته وایي ما پلار دا شی قبول کړ چې زه مسلمان یم، یعنې زه د مسلمان په حیثیت ځان قبول کړم. او خپله ما پلار وایي ما ته دا وایي چې د اسلام ته تا کې ډېر سخت تغیرات راوستل، ته اوس هغه رقم نه لکه اول چې یعنې دی به وایي چې مثال اسلام ما ته ډېر امن راکړو هغه وخت کې چې زه په بندیخانه کې وم، هلته هم بیا چې زه راخلاص شوم دلته ما د صحت چې کوم سره ناوړه و سره هغه کې ما ته ډېر صبر او تحمل راوباښو اسلام ما ته، یعنې په ډېرو سختو شرایطو کې زه ډېر یو منفي هغو ته نه ولاړم، یعنې ډېر هغو پاتې شوم. وجه دا وه چې زه مسلمان شوم. عقاب صاحب ښه، زه به هم یو سوال خو وکړم اجازه کې ایدي ورونو. ډېره مننه. پاینده کې څه پروګرام لري دی؟ خو افغانان خو غون منتظر دي در خیرت سره چې اسلامي نظام راشي، افغانستان کې سوله راشي، هر څوک یا خپل کور جوړ کړي یا خپل وطن ته لاړ شي، یا پاینده کې خدمت مصدر د خدمت د خلکو شي. دای مې نایسې دو چې مثلا د افغانانو د سره دونه ښه راویې کړي چې په زندان کې دی ته خوشحاله وه. پاینده کې دی څه پروګرام لري د افغانانو دپاره د افغانستان دپاره؟ مهرباني وکړئ.
Brother Shaheen is asking, what are your future plans for Afghanistan? Obviously, if a government is formed here in Afghanistan, so people would have to build their nation, work on Afghanistan. What's your future plans for Afghanistan and Afghans especially? My captivity, we were held in the countryside, and from my cell I could hear children playing outside, laughing and running around and interacting with their parents. And like children everywhere in the world, being an educator, I started to think, what options are available for these children? And so at that point I decided that if it was possible, inshallah, for me to return in the future, that I would like to work in education, particularly in children's education in the remote and rural areas. وکله چې زه په مایک نه ډبل आवाज راځي My mic was off, I think. No, we heard you. Your mic is actually making an echo. That's why Shaheen brother is muting you, okay? So, دوی وزس کله په بندخانه کې ومن زوی د کوم یعنی هغه علاقو کې سیغال ته مثال ولسوالۍ یو د کاری علاقې نه ویالته ساتل سوی ما وای مزس کله بندخانه کوم ما به د وړکو ماشومان وازنه اوریدل دی به خندل او لکه څنګه چې د نورو هیوادونو کې د خپل مور پلار سره ماشومان زی چیرته بیالته لوبي کوي او ما به فکر کوم چې دغه په مستقبل چی شي سی باید چی شي چې ته ویل سي یعنی دغه نو به ما خپل ځان سره سوچو کله ز لبندي خانه نه خلاصېږم نو ان شاء الله زبا دغه ماشومان او ته خاص کر دي تعلیم په برخه کې بده ته ان شاء الله ز خدمت کوم او زبا ان شاء الله برته به افغانستان ته زم دیو پلان او دیو طرح سره یعنی دایم لکه افغانان غونډه منتظر یو شرعي او قانوني نظام ته یو تحول ته منتظر ده لخیر سره طالبان راشي هم دا رقم ده او بالکل دا خبره خان نعیم صاحب محترم اوقاب صاحب کوم سوال را لګری ملګرو هغه سوال تاسو کې به نعیم صاحب تراش چې ملګری مخفانه شي اعلان دې سوال نه نعیم صاحب ته نوبت ورکړي د ملګری راپورته کوي یو پتنه به په من سي کوم ملګری خاص تنشي نعیم صاحب مبارک مهربانی وکړه سلام علیکم عرض ادب سلام علیکم عرض ادب به همه برادران من میخواستم نعیم صاحب چند تا سوال از می برادر ما که نو مسلمان شده تا چی مطرح کنم اگر اجازه